نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد سورة الأنعام پارا نمبر 7 سورت نمبر 7 رکو نمبر 7 آیت نمبر 56 خلاصه د رکو پس داغین لفظی ترجمه مخکینی رکو کې عظمت مقام مرتبه بیان شوی و د هغه کسانو چې هغه ایمان والدي لکه صحابه کرام پسلورو طریقو سره دعوت دی تبلیغ دی منکرین تا مشرکین تا کفار تا او سلور طریقې د تعلیم بیان شوی دي څومره چې بدعات دي رسومات باطله دي رسومات شرکیات دي دا مبني دي په خواهشاتو د نفس باندې عقلی دلایل دي او توحید د رب العالمین په قدرت د الله تعالی په وجود د باری تعالی په علم د الله تعالی باندې أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أول طريقة التبليغ دعوت أو تعليم نسبت ځان ته کوي ومراد دین مخاطبین دي حاضرین دي سامعین دي قل تورت اوائے اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم انی بشک ز نهیتو منکڑے شویم او د دینا اعبد الذین چی عبادت وکرم زو دا حغ چا تدعونا چی را بلی تاسو من دون اللہ سوا دا اللہ نا دا خو صریح شرک دے او مشرک دا سی بدبخت دے چی پدبانی جنت حرام دے و ہمیشہ دا پار بدے جہنم دوزخ کی پروت رب العالمین دی زمان حفاظتو کی امین قلت ورتو اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم لا اتبع زتابداری نکوم احواءکم دا خواہشات استاسو او عبادت دا غیر اللہ دا خو مبنی دے پا خواہشاتو باندے کہ زدا سی اکرم بالفرض والمحال قد یقینا ضللتو گمراہ بشمز اذن فدغ وخی وما انا او نیم بزا من المهتدین دا ہدایت والونا مراد دا دین مخاطبین دی عبادت دا غیر اللہ مکوئی دا خواہشاتو تابداری مکوئی ورن تاسو با گمراہ شیو بیاو پا ہدایت باندی نئی دویم طریقہ دا دعوت دا تبلیغ قل تورتا اوے اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم انی بشک زایم علا بینت پدلیل باندے من ربی دا طرفا دا رب خپلنا واضح دلیل باندے زما سر قرآن دے وکذبتم او تاسو دروغ جن گنئی بی حق لرا قرآن لرا دلیل لرا او کتاسو دا تپوس کوئی کہ من انکار کو دغه دلیل نا د قرآن نا ستا د نبوت نا رسالت نا د الله د توحید نا بیا په منګ باندې عذاب اولی نرازی نو دغه عذاب راتلل دا زما په اختیار کې نه دی ما عندي نشته زما سره ما هغه عذاب تستعجلون به تاسو غواړئ دغه عذاب لرا په جلتی سره پتا دی سره اغی اختیار دا اللہ سر دے ان الحکم نشتد اختیار الا للہ مگر اللہ لردے فیصلہ حکم دا صرف دا اللہ چلی گی یقص الحق حق اللہ بیانوی حق لرا وہو او حق دے اللہ خیر الفاصلین دا طولنا غرا بہتراخ فیصلہ کون کے دریم طریقہ د تعلیم تاسو زمانه عذاب غواړئ عذاب اختیار زما سره نشته که چرته وی وختي به پخوا به دا فیصله شوی وي قل ورته اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم لو ان عندي کچری وی زما سره ما هغه عذاب تستعجلون به پجلتی سراو تا دی سری غواړی تاسو حقی لرا لقضی الامرو نخامخا فیصله کړی شوی به معامله وخواب دغه فیصله شوی بینی و بینکم پمین زما او ستاسو کی واوری پوه شي
والله اعلم الله خپوهیږي بالظالمین په ظالمانو باندې په ظلم کوونکو باندې. عقلی دلائل شروع کیږي په توحید د رب العالمین، په قدرت، طاقت، علم، وجود. وعنده او خاص د هغه سره دی الله سره مفاتح الغیب چابیانی کنجانی د غیبو. دا قید کلیه ده. وز د هغې نه څه بیانیږي؟ لا يعلمها چې نه پوهیږي په هغې باندې الا هو مگر الله. ويعلم او پوهیږي هغه الله ما په هغه څه باندې فی البر والبحر چې دی په وچه کې او په لمده کې. د هغه ټول علم د الله سره دی. داسې علم د بل چا سره نشته دی چې په ذره ذره باندې وي د هر څه نه خبر وي. وما تسقط او نرا پریوزي نه غورځېږي من ورقة هیڅ یو پاڼه الا مگر یعلمها هغه الله پوهیږي په هغې باندې. کومه پاڼه به غورځېږي، په کوم ځای کې به غورځېږي، د کومې ونې نه غورځېږي به، او په ونه کې د کومې څانګې نه به غورځېږي، کله به غورځېږي، څه وخت به غورځېږي. د دې ټولو علم د الله سره دی. په دې ټولو باندې الله عالم دی، خبر دی، پوهه دی. ولا حبة او نه یو دانه زړی تخم فی ظلمات الارض په تیارو د ځمکه کې. کوم زړی چرته پروت دی، کوم تخم چرته دی، کومه دانه چرته ده، په کوم حالات کې ده، څنګه پرته ده، قابل له تیغ ده نه ده، تیغ به ترې راخیږي نه به راخیږي، راختلی دی نه دی، دغې نه به ونه جوړیږي نه به جوړیږي، ټانټه به جوړیږي نه به جوړیږي. د ځمکې په کومه حصه کې پرته ده، په کوم حالات کې پرته ده، په دې ټولو باندې زمونږ رب عالم دی، پوهه دی، خبر دی. ولا رطب او نه څه په لوند څیز باندې الله په هغې باندې هم عالم دی. ولا یابس او نه څه وچ شیز الا فی کتاب مبین مگر هغه موجود دی په کتاب ښکاره کې، په لوح محفوظ کې، په علم د الله کې. بل عقلی دلیل دی په توحید، په قدرت، په وجود د رب العالمین او تخویف اخروی هم دی. تاسو ته دا خوب څوک راولي؟ بیا د دغه خوب نه چې کله تاسو را پاسېږئ تاسو څوک را بیدارئ؟ څنګه چې خوب درته راځي دغه شانتې به درته مرګ راشي، د هغې نه وروسته ژوند زندګي به شروع کیږي. د هغې دپاره تیاری وکړئ، ځان د الله د عذاب نه بچ کړئ. وهو الذي او خاص الله هغه ذات دی یتوفاکم چې وده کوي تاسو لره، خوب راولي په تاسو. د دې نعمت تپوس خو د هغه چا نه وکړئ چې چاته خوب نه راځي. څوک شته دی داسې چې الله ورته خوب نه راولي او څوک ورته خوب راولي؟ باللیل د شپې، دا په اعتبار د اکثریت سره د شپه ده د آرام دپاره، ورنه په ورځ کې هم قیلوله کېږي، سنت عمل. نو کلم چې اوده کېږي دا دعا به وایي اللهم بسمک اموت و احیا، او کلم چې د خوب نه را بیدارېږو دا دعا به وایو الحمد لله الذي احیانا بعد ما اماتنا و الیه النشور. او ورسره دا رضیت بالله ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی الله علیه وسلم نبیا. ويعلم او پوهیږي ما په هغه څه باندې جرحتم چې کړي وو تاسو بالنهار د ورځې، تاسو د شپې د اعمالو نه او د ورځې د اعمالو نه ګورئ الله خبر دی. کوم ځای کې چې تا سره څوک هم نه وي هلته در سره الله وي، خیال کوه. ثم بیا یبعثکم را پورته کړي هغه تاسو لره فیه په دغه بله ورځ کې. ډېر داسې هم وي چې په دغه خوب کې دی الله روح قبض کې وفات شي، چې الله تاسو را پورته کې الله درته زندگی درکړه، د الله شکر ادا کړه. لیقضا چې پوره کړی شي اجل مسمى نیټه مقرره، چې ورسوي تاسو هغه د مرګ نیټې ته چې کوم ستاسو دپاره مقرر ده، یا چې کله تاسو مړه شئ. ثم الیه بیا به هغه الله ته مرجعکم وپسې د ستاسو
ثم بیا به ينبئکم خبر درکړي هغه الله تاسو ته بما کنتم تعملون په هغه څه باندې چې تاسو به کول زری زری حساب بکیږي د هر یو انسان هر عمل هغه محفوظ کیږي